بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم سټوډنټس. موږ په تیر لیکچر کې په کیمیکل کوارډینیشن چې کله سٹارټ کړو په هغه کې موږ د کیمیکل کوارډینیشن ډیفینیشن کړو چې کیمیکل کوارډینیشن څه ته وایي. هغه کوارډینیشن یا هغه رابط چې هغه په ذریعه د خاص کیمیکل کې نو هغه کیمیکل چې بیا زموږ سره په کوم ځای کې جوړېده هغه ځای ته موږ ګلینډز وایو. نو د کیمیکل بیا زموږ سره په دوه قسمه باندې دي. داسې کیمیکل چې هغه د ګلینډ نه راوځي او په وینه کې ځي هغه ته موږ هارمون وایو. کلیر. او ګلینډ ته انډوکراین ګلینډ وایو. او داسې کیمیکل چې هغه د دغه ګلینډ نه راوځي بلکې په پیپ یو خاص پیپ کې ټارګټ ځای ته ځي نو هغه سیز چې څوک دی هغه ته انزایم یا جوس یا انیثینګ ویلی شي خو کم از کم هارمون به ورته نشي ویلی او ټارګټ ځای ته به په یو خاص پیپ کې ځي هغه ته موږ اګزوکراین ګلینډ وایو. ښه جناب موږ د انډوکراین ګلینډ په باره کې خبر کوو. انډوکراین ګلینډ هغه ګلینډ ما تاسو ته ویل لکه سپوز دا زموږ ګلینډ دی او په دې ګلینډ کې چې دا کومه دنده کیمیکل جوړېږي دا کیمیکل به دوی ورکوي خپل چاله ډایرکټ بلډ ته به وروړي. ټیک. نو د دې سینتھیسس زګي نه واخله ټارګټ زګي ته به دا ځي په څه کې دا به ځي په بلډ کې. نو دا چې څوک روان دی په دې بلډ کې د دې نه دلته راوخه په بلډ کې ټارګټ زګي ته روان دی دې شي ته موږ وایو هارمون. دا هارمون نوم دلې ایښودی چا دا EH سټارلینګ. EH سټارلینګ نو یو ساینټسټ دی په 1905 کې دې کیمیکل دا انډوکراین ګلینډ کې کوم کیمیکل جوړېږي او بعد ته بلډ ته راوځي دله دا نوم دی EH سټارلینګ په 1905 کې ایښودی وه. دا خو وشوه. اوس د دې هارمون ډیفینیشن ته وګورئ. ا کیمیکل داسې کیمیکل which is produced چې دا کیمیکل پیدا کیږي by glands په ګلینډز کې او ټریول دا بیا سفر کوي through blood from site of synthesis دا هغه د جوړښت د ځای نه دا کارخانې نه چېرته به ځي to the site هغه ځای کې ته where it act چې چېرته به دا کار کوي. دلته په دې ګلینډ کې دا هارمون تیار شو او دا به دلته کې ټارګټ ځای کې ته کوم ځای کې چې دا کار کوي هلته به راځي په بلډ کې داسې کیمیکلو ته به موږ هارمون وایو. ګوره دا هارمون زموږ سره څه شی دا ارګینیک کمپاونډ دی. دا انارګینیک کم از کم دی. ګوره زموږ سره کمپاونډ یا کیمیکل به دوه قسمه یو ارګینیک یو انارګینیک. نو هارمون څه شی دی دس از ارګینیک کمپاونډ. کلیر. او دې هارمون ته موږ بل نوم ویلی شو کیمیکل میسنجر میسیج لینے والا. لکه دا پر دې ځای کې نه یو لکه دا ګلینډ به دې ځای ته یو آرډر لیږي چېرته دا کار وکړه. دا ګلینډ چې دې بل ځای ته آرډر لیږي نو دا به څه کوي د کیمیکل په ذریعه به دا آرډر دا میسیج لیږي نو ځکه دې ته موږ کیمیکل میسنجر هم وایو. اوس د دې ګلینډ په باره کې د رول سره د کردار سره لکه زموږ څخه پس کې دا ګلینډ نه دا هارمون دی بلډ ته راوړو او دې بل ځای ته راغی نو دلته کې به دا څه کار کوي. کلیر. په دې به اوس خبره کوم. نو دې ګوره ریګولیشن اف بایوکیمیکل ریاکشن. بایوکیمیکل ریاکشن څه ته وایي. بایوکیمیکل ریاکشن هغه ته مطلب ریاکشن یې که نه مطلب ګورئ دا زموږ سره A دی دا د دې B سره میلاویږي موږ له CD جوړوي. دس از ا ریاکشن. کلیر. نو دلته پکې دا بایوټیک دی بایوکیمیکل ریاکشن. بایوکیمیکل ریاکشن هغه چې د جاندار په جسم کې دننه کیمیکل ریاکشن کېږي دغه ته موږ بایوکیمیکل ریاکشن وایو. نو دا هارمون به نور هېڅ چل هم نه کوي. ټیک ده. دا به ریګولیشن اف کیمیکل ریاکشن کېږي. بس څنګه په جسم کې دنده کیمیکل ریاکشن روانې دي نو هغه به دا ریګولیټ ساتي. کلیر. ریګولیټ کوي او ډونټ انوالو انیشیشن اف بایوکیمیکل ریاکشن. لکه دا نه چې دا هارمون راغی دلته نوی ریاکشن سټارټ کړو نوی کاربن سټارټ کوي آلریډي د مخکې نه روان یو بایوکیمیکل ریاکشن دی هغه کیمیکل ریاکشن به دی ریګولیټ ساتي چې یا نه کم شي او نه زیات شي. ریګولیشن څه مطلب دی لکه فرض کړه دلته کې یو کار روان دی هغه کار موږ له فرض کړه نارمل پکار دی چې نه ډېر زیات شي او نه ډېر کم شي دا به موږ له څوک برابر ساتي دا هارمون به ساتي. دس از ریګولیشن. ښه جناب اوس بیا دا خبره ما وکړه چې دا به راځي نوی ریاکشن به نه جوړوي. نوی ریاکشن لکه فرض کړه هارمون مټې راونغښتي او زه بل کیمیکل ریاکشن سټارټ کوم نه داسې به نه وي بلکې آلریډي نه به یو موجود ریاکشن وي بایوکیمیکل ریاکشن هغه به دا ریګولیټ ساتي. بس که کمېده وي دا به زیاتېږي او که زیاتېده وي دا به واپس کموي. دس از کالډ ریګولیشن. اوس موږ خو د هارمون ډیفینیشن وپېژاندو د هغې رول هم بیا موږ وپېژاندو دلته دا نوم چې چا ایښودی هغه هم وپېژانده په 1905 کې د هارمون نوم ایښودی شوی دی. اوس د هارمون موږ وایو ټایپس موږ وایو خو د څه په لحاظ سره د کیمیکل نیچر په لحاظ سره د کیمیکل نیچر په لحاظ سره چې د هارمون زموږ د چا نه جوړ دی. کلیر. لکه د کمرې نه جوړ دی که د وسپنې جوړ دی که د سریا نه جوړ دی دا خبره وایو. نو ګوره زموږ د هارمون دلته کې تقریبا په 4 قسمه مالیکول دي. یو د امینو اسید هارمون
او د امینو اسید نه ډرایوډز. یو خبره دا ده ګوره یو زموږ داسې هارمون دی چې امینو اسید نه جوړ دي یا د امینو اسید نه څه شی ډرایوډ شوی اخذ شوی د هغه نه جوړ دي. ټیک لکه وګورئ دا زموږ سره امینو اسید دی نو څه هارمون زموږ سره د امینو اسید نه ډایرکټ جوړېږي دا هارمون زموږ سره امینو اسید نه جوړ دي او دا امینو اسید د امینو اسید نه بل څه شی جوړ شو دا ته بل څه جوړ شو دي ته ډرایوډز وایي. ډرایوډز اف امینو اسید نو د دې ډرایوډز اف امینو اسید نه هارمون جوړېږي. زموږ دا یو قسم هارمون دا شو چې د امینو اسید نه یا د امینو اسید کوم ډرایوډز شی نه جوړ شو دغه ډرایوډز شیونو نه هارمون جوړ شو. These are called amino acid and derivatives of amino acid. لکه په دې کې څوک څوک دي دې کې تاسو صرف نمونه یاد کړئ ان شاء الله بیا چې دا کوم هارمون نمونه ما لیکلي دي د دې نه دا چپټر ډک دی ان شاء الله په دې کې به د هر یو هارمون په اړه کې په ډیټیل خبره کوم. خو داسې هارمون چې هغه د امینو اسید یا د ډرایوډز اف امینو اسید نه جوړ دی هغه یاد کړئ. T3 یو هارمون دی د امینو اسید یا ډرایوډز اف امینو اسید نه جوړ دی. T4 افینافرین او نارپینافرین دا زموږ سره امینو اسید یا ډرایوډز اف امینو اسید نه جوړ دی. ان شاء الله په ډیټیل به خیر دی هر هارمون مبارک په خپل ټایم خبرو کوم. بیا دی پولیپپټایډ زموږ سره مطلب چې ډیر شي امینو اسید راجم شي او یو اوږد چین جوړږي لکه فرض کا دا زموږ یو امینو اسید دی دا بل امینو اسید دی دا بل څه ډیر شي امینو اسید راجم شي دې دا کوم چین جوړ کوم دې ته موږ پولیپپټایډ وایو. د دې پولیپپټایډ نم بعضی زموږ سره هارمون جوړ دي هغه څوک دي هغه زموږ سره ډیر شي دي ADH انټي ډایورټیک هارمون. ټیک شو ان شاء الله ډیټیل باندې خبر کوم. اکسیټوسین ACTH TSH او GH کلیر. د دې علاوه په زموږ داسې دي چې هغه د سټیراید نه جوړ دي. سټیراید مطلب ورډ په هغه کې استعمال شوی دی سټیراید. ګوره استروجین په زنانه کې یو خاص هارمون دی استروجین ورته وایي د سټیراید نه جوړ دی. پروجسترون دا یو هارمون دی دا په زنانه کې وي دا د سټیراید نه جوړ دی. کورټیسون الډوسترون او بل زموږ سره ټسټوسټرون یو هارمون دی ټسټوسټرون. دا ټسټوسټرون زموږ سره په میل کې او دا ټسټوسټرون هارمون زموږ سره د سټیراید نه جوړ دی. نو دا زموږ څخه خبرې شوې د هارمون په باره کې نن او د هارمون د ټایپس په باره کې. هارمون څه چې ما تاسو ته ویل چې دا هارمون نو په 1905 کې سټالینګ یې ښودی. د هارمون ډیفینیشن دا دی چې دا زموږ سیودوسي کیمیکل دی چې دا زموږ په ګلینډ کې پیدا کیږي بلکې په انډوکراین ګلینډ کې پیدا کیږي. دلته اوس دا ایزه دی کوم په انډوکراین ګلینډ کې پیدا کیږي او دا به ټریول سفر کوي تھرو بلډ په بلډ کې به دی وزګي نه بل ټارګټ ځای ته ځي. دا سره کې ارګینیک کمپاوند ان ارګینیک دی کیمیکل میسنجر هم ته ویل شو لکه چې دی وزګي نه بل ځای ته چې دا کوم رابطه کیږي دا په دې کیمیکل کې ځکه زموږ کیمیکل میسنجر وایو. دا چې کوم دی د دې رول سره د کردار زموږ په جسم کې سره دا به د دې دا کردار دی چې دا چې یو بایوکیمیکل ریاکشن روان یو کیمیکل ریاکشن زموږ په جسم کې روان دی هغه ته موږ بایوکیمیکل ریاکشن وایو. ځکه چې موږ جاندار ژوندي شیانو کې چې کوم ریاکشن روان وي هغه ته موږ بایوکیمیکل ریاکشن وایو. په هغه بایوکیمیکل ریاکشن باندې یو چیک ساتي لکه دا بایوکیمیکل ریاکشن موږ نارمل پکار دی کلیر. دا که پرس کې کمیدو نو دا بعضی هارمون باندې دا راوچتای او که زیاتېدو نو بیا کمای مطلب نارمل پکار دی. دس کالډ ریګولیشن. بیا موږ دغه دا ټایپس لیماني اسید د امینو اسید نه اخذ شوی شي نه بعضی هارمون جوړي د پولیپپټایډ نه بعضی هارمون جوړي بعضی د سټیراید نه. زه امید کوم تاسو به دې هارمون په ټاپک پوه شئ ان شاء الله بیا ملاقات کوم. ثانک یو الله حافظ.